د سبا ټلویزیون درنو لیدونکو عدالت د ټولو لپاره خبرونه ته خراغ لاست. لکه څنګه چې ټولو ته څرګنده ده، زموږ په ټولنه کې د ښځو په وړاندې ډول ډول ستونزې او تاوتریخوالی شتون لري. د بیلګې په توګه په بدل کې د ښځو ورکړه چې دا دود زموږ د هیواد په ډیرو سیمو کې شتون لري، او تر ټولو بدله ده چې په ځینو سیمو کې ښځې څو وارې د پیسو په وړاندې ورکول کیږي او د دنیا د مال په څیر څو لاسه پلورل کیږي. زموږ دغه خپرونه د یوې مېرمنې حال ته ځانګړې شوې ده چې لومړی په بدل کې ورکول کیږي او بیا د ټولو انساني او اسلامي آدابو او قوانینو په خلاف څو ځلې پلورل کیږي. پلار مې تل لومړی ورکړم تره ځله ورکړم تره ځې مې دغه کړه تره ځې سره مې وخته په شپې وي بیا تره ځې مې خرڅه کړم خرڅه شوم دغه ته ځله کال ما خپله دره کې خرڅه کړم چې خرڅه کړم بیا دلې دغه تر ما ډېرې خوارۍ راباندې تېرې کړې بس بیا تر نه حکومت لره وس حکومت بیا تر نه راخلاصه کړم چې حکومت جل آباد لره وسم ته رښتیا تره ځې رسره وېستم تره ځې سره ووتم پرار مې بیا تره ځې سره وکړو بل تره ځې پلار تره ځې لې ورکړې مې خپل تره ځې سره بیا پرار وکړه چې راووتم جل آباد پاکستان حکومت ونیو پاکستان حکومت چې ووته ونیو جل آباد جل آباد لره وړم جل آباد کښې مې یو میاشت یو میاشت نه پسې بیرته دغه له ویړم تره لې ورکړم تره مې پیسې ورکړې تره مې داسې خوارې شپږ میاشتې را به یې تېرې کړې ډېرې خوارې را به یې تېرې کړې شپږ میاشت نه بیرته په دغه وړکې عریضه وکړې دغسې دغه خورې او دغسې خو خوارۍ به تېرې بیرته دغه له راوړم دلې کابل ته را دغه کړم ته ما ته ویل چې ته کابل له لاړه شه شل شپې متره سره وي بندي خانه کې زه کابل ته راولګل متره ما بندي شو لس کاله قید یې ورکړه زه دلته اوس ناسته یم ما یو کال وشو تره ځوی ما بیا رښتیا وړاندیار به بدلې مړوم بای بیا په یو نیم لک روپۍ خرڅوم دغه میرمن د خرڅلاو تر څنګ له لفظي او فزیکي تاوتریخوالي سره هم مخ شوې ده او د ډیرو وهلو ډبولو له امله ورته د میرګیانو ناروغي هم پیدا شوې ده. چې واده شومه میرګیان لرم چې واده شومه یو کال روغ یو کال نه پسته بیرته هڅه شو دغه یو ځل ملا کې والیم ډېر ملا کې والم دغه ړومبي مېړم دا ډېر ظالم یو خرڅ کې رواج دی یو دغه واله او دغه کې دغه نه به یو ځل والم کله بې والم کله بې دغه کولم بیا هم پلار ډېر دغه د چې په اسلامي او مدني قوانینو کې د بدل موضوع ته په کومه سترګه کتل کیږي او آیا یو خاوند کولی شي خپله میرمن خرڅه یا تر تاوتریخوالي لاندې ونیسي په دغه او دې ته ورته موضوعاتو په اړه مو وغوښتل په کابل کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون سیمه ایز دفتر ښځینه فعالې او اسلامي عالم نظریات هم ولرو چې هغوی دا ډول خپل نظریات موږ سره شریک کړل. د دغه مشخصې قضیې پاکړه باندې دغه ښځه چې اوس فعلا په شلتر کې اوسیږي اصلا د انسان خرڅونه په هره وسیله یو په هر بانه چې وي دا د انساني کرامت ته په سپکه سترګه کتل دي نو بنا اصلا د انسان خرڅلو دا د قانون په وړاندې جرم دی هیڅوک نشي کولی چې یو انسان خصوصا ښځه په هره بانه چې یا د واده په بانه وي دغه خرڅه کړي مشخصه دغه قضیې په هکله باندې چې تاسو وغږېږئ له بده مرغه دا یوارې نه چې په کراتو یو لاس نه بل لاس ته خرڅه شوې ده چې د همدغې موضوع په هکله باندې کله چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي منې قانون نافذیږي دغه موضوع ته پکې دقت شوی ده او په مشخصه توګه که چیرې یو نفر غواړي چې یو جلی یا یو ښځه د واده په بانه خرڅوي اصلا
پلورل او اخیستل د خزه په هر وسیله او په هر نامه چې وي د دغه قانون د اتم فقره د پنځمې ماده د اتم فقره په وړاندې د ته د جرم واس فرض کړي او د دې قانون کې د سلوستمې ماده په بنا باندې او که حبس پیشبینی شو په دغه ماده کې نه کې سو دغه عمل کوي محکمه د بال دین چې دنه تحقیق کیږي د سه سنولین محکمه ته ځي بل اخره د تا تر 15 کال حبس پورې پیشبینی شوی ده الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لكن الإسلام يوم كمان نظام يوم اجتماعي نظام لري أو خصوصا دو كوراني دو نظام دو دوري دول الفارة إسلام أساسي بان ستون لري لكن ما هرت دا دخزي حق دا أو دخزي دا الله في قرآن الكريم كي دي ويستاسو مثلا رسول تاسو ورسره شرعي نکاح کو او خزو تاسو مهر ورکي او دا مهر چې دا یعنی د نکاح یو اساس او یو بنیاد ده که چېرته مثلا یعنی دا د ښځې حق ده نه د پلار حق ده لکه څنګه چې اوس په افغانستان کې مروج ده بعضې خلک د ولور په نامه سره پلار یا ورونه په لور باندې پیسې اخلي دا داسې معنی لري لکه دا چې خرڅوي دا په اسلام کې بالکل حرام ده ځکه د انسان خرڅول یا د مسلمان د آزاد خرڅول دا شرعا حرام ده په اسلام کې د بدل واده جواز نه لري د ولور په مقابل کې واده جواز نه لري واده یو حق ده او حق هر بالغ انسان ولو که هغه نارینه ده که ښځه ده د دې دپاره سه شریک زون شروع کې حق لري او هغه حق څنګه ترلاسه کولی شي په خپل خوښه او په خپله غوښتنه چې دی څه غواړي چې څرنګه زوند وکړي خو ما لکه مخکې سې ویلی چې زموږ دودیزه ټولنه ډېر زیات دودونه دلته پخواني دودونه پاته دي او هغه پخواني دودونه دومره زر نه کېږي چې له بینه ولاړ شي په دې دودونو کې مثبت دودونه موږ لرو منفي دودونه هم لرو بدبختانه منفي دودونه یې اکثرا د ښځو په نقص دي او په تاوان دي لکه تاسې سې ویلي د بدل واده د بدل واده یعنې که په یغه ټولنه کې چې دلته ډېر فقر موجود ده په دې ټولنه کې ډېر زیات ضرورت دې ته نه وي چې یوه کورنۍ خپلې لور ته ډېر زیات جیز ورکړي یا دا کورنۍ په دې مطمئنه اوسي چې د زما لور چې د بل کور ته ځي دا کورنۍ له دې سره داسې رفتار روي کوي لکه له خپل اولاد سره یې کوي یا د زما لور په پی کورنۍ کې عزت ولري نو په هغه ځای کې به زه فکر کوم چې دا ضرورت به نه پیدا کېدو چې ښځه د ښځې په بدل باندې واقع شي په دې چې هر چا به حق درلود چې په خپله خوښه واده وکړي بې له دې چې ډېر زیات مصارف ورته وکړي خو دلته بدبختانه اوس موږ د پرون ما یو چېرته واورېدل چې چا وویل چې په اروزګان کې 28 لکه روپۍ ولور ده 28 لکه روپۍ د یو چا لپاره حالانکه چې انسان هېڅ پولي معیار هغه ته نه ده ټاکل سوی چې موږ هغه د پیسو په مقابل کې هغه معادل یې کړو وټاکو چې د ده قیمت څومره ده اشرف المخلوقات او د اشرف المخلوقات څنګه موږ قیمت ټاکو مونتا بیا کس چې ما پوښتنه وکړه چې ولې ویسې پروسه کله هلته د کوکنارو قیمت لوړ شوی و ځکه د کوکنارو د قیمت سره د ښځو ولور هم زیات و نو دلته اوس که سړی داسې ښه دقیق سي یعنې ښځه د یو بد بوټي سره هلته معادل کېږي نو دا واقعا دردونکې ده زړه بوږدونکې ده مونته دا مشکلات حل کېږي خو ضرورتونه ورته موجود دي یو داسې زما په نظر چې که چېرته تعلیم په دې وطن کې جبري سي ټول خلک مجبوره وي چې تعلیم وکړي کورنۍ په دې باندې مجبوره وي چې نور خپل اولادونه وړه اولادونه نه فزیکي کار ونخلي او هغه تعلیم ته ولیږي بالاخره د مور پلار دوی په ځان باندې دا زحمت قبول کړي او دوی ولاړ سي مکتب ته دولت زمینه د کار مساعده کوي
قانون پلیسی هر هغه څوک چې د قانون په وړاندې داسې عوامل خلاف عمل کوي هغو محکمه سي قانون ته پیغه باندې پلیسی دا ستونزې سوکه سوکه راحل کیږي او هغه څه چې شریعت منع کړي دي حرام کړي دي قانون منع کړي دي نو چې منع دي باید دغه په مقابل کې جدي اقدام وشي چې کله جدي اقدام وشو لس پنځلس قضیې سه جدي اقدام ورسره وشو نور خلک بیا پوهېږي چې نه دا غلط کار ده څه غلط ده باید بند شي موږ او تاسې په یویشتمه پېړۍ کې اوسېږو ته د ځوان سطحه مو تقریبا د شپږمې پېړۍ نه اوښتې نه ده دا دردونکې ده زما په نظر حدیث ده چې الله تبارک و تعالی په خپل عرش باندې لیکلی دي چې جنت ته د یوث انسان نه داخلی یعنی الله په عرش باندې لیکلی دي چې جنت ته د یوث انسان داخلیږي ده او د دې خنزیر د غوښې د حراموالي فلسفه دا ده چې په دې ټولو حیوانات کې بدترین حیوان چې ده د یوث صفت لري دا څوک چې دا لور خرڅوي یو بل چا باندې خرڅوي او دی مثلا په غیر شرعي نکاح سره دا داسې معنا لري لکه دیوسیت د دیوس صفت لري او بل شخص دیوس ده هغه پورته کیږي په بل چا باندې یو مظلومه انسانه خرڅوي او په هغه باندې نور خلک په بد اخلاقۍ باندې یعنی په نکاح شرعي نه په بد اخلاقۍ سره کوي نو الله د انسان ته یعنی الله په دغه انسان باندې جنت حرام کړی ده سبحان الله الله څومره سخت شدید عذاب الله چې ډېر بد راضي هغه انسان راضي چې هغه بې غیرته وي چې هغه په خپل ناموس په خپل په عزت باندې غیرت ونلري نو ته وګوره پلار چې کېږي بدون د شرعي نکاح نه هغه یې په بل سړي خرڅوي او بل سړی یعنې دې ته دیوسیت وایي د یوس انسان ده دا او دا یعنی باید چې د ده جزا دومره سخته جزا ده چې حتی امام د مسلمانانو یعنی د مسلمانانو حاکم یعنی دی کولی شي چې حتی دی مثلا هغه سخترین تعذیر او جزا ورکړي اصلا زه فکر کوم چې په ډیرو مواردو کې کورنۍ په دغه موضوعاتو کې دوی پاملرنه نه کوي دقت نه کوي او سبب د دې کېږي چې د خپلو د لورګانو ژوند خرابه کړي مقصد د ډېرو کمو پیسو په بدل کې چې دوی ترلاسه کوي اصلا مقابل لوری نه سم معرفت نه ترلاسه کوي چې آیا مقابل لوری کولی شي چې د لور ته د ژوندانه په ترڅ کې د خوشحالتیا ور په برخه کړي یا د خو اخلاق خو خواند کنه د خ کورانی د کنه مونته کله چې پیسې وخت چې دي د پسینه کې چې د غلو چاته ورکی هغه سب واس پرې کوم خ اخلاق لري بد اخلاق لري امدا مثلا پم دغه باندې شو چې متاسفانه د دغه کورانی بل دینه چې مقابل لور نه یو خد دقیق په جندنه ترلاسه کی د ډیرو کمو پیسو په بدل کې خپل لور هغه ته ورکړي او هغه قسم بل یو دینه چې یو کال یو نیم کال سره ژوند تیری بل چا باندې په یو مقدار پاکستانی کلدار باندې دا پلوري نو اوس د خوشحالتیا ځای دا ده چې د خاوند چې دغه غیر قانوني چلند کړی ده هغه اوس نیول شوی ده او اوس د تحقیق لاندې ده او هیله من یم چې د اړوند ادارې د ده په وړاندې د افغانستان د نافذو قوانینو خصوصا د تاوتریخوالي د منع قانون د 23 مادې د حکم سره سم د سره چلند وکړي تر څو نور کسان او داسې یو عمل ته چې په هغه کې انساني کرامت ته زیان ورسېږي او یو انسان یوې ښځې ته ضرر ورسېږي د ښځې ژوند تریخ کړي داسې عمل پورې لاس پورې نه کړي اکثرا زموږ په وطن کې عرف او عنعنات ډېر زیات حاکم دي حالانکه سه د نکاح اول شرط رضایت او ایجاب او قبول ده کله چې پیغه نکاح کې سه رضایت موجود نه ایجاب او قبول موجود نه پیغه نکاح کې هغه نکاح سالمه نکاح نه ده پیغه کې حق مهر نه ټاکل سي پیغه کې سن د بلوغ ته او کس نه رسیدلی دا نکاح سمه نکاح نه وي نو د دې په اساس باندې
بدبختانه موږ په ټولنه کې حرف داده سي او جنکیان په ډیر واړه سن کې ودیږي او د پیسو په مقابل کې ودیږي. دوی داسې فکر کوي چې پیس بالاخره یو جنس ده یا متا ده د پیسو په مقابل کې باید خرڅ سي. د دې عوامل مختلف دي. یو خو په دې وطن کې فقر ډیر حاکم ده. موږ یو لس فیصده یا پنځه فیصده خلک سي په ښه لیول کې ژوند کوي، هغه نسو معیار ټاکلی. په عمومي توګه فقر دلته ډیر زیات ده او د دې دپاره چې یوه کورنۍ یو څه پیسې لاسته راوړي خپل اولادونه هغه لورانې په واړه سن کې دوی واده ته مجبوروي او یا یې واده ته ورکوي. دومه خبر د پوهې د کچې کم ټیټوالی ده. خلک له خپل ټولنیز او اسلامي پوه دومره زیاته پوهاوی نه لري. یعنی په اسلام کې جبر واده نسته، اشغار واده نسته. یوه ښځه د بلې ښځې مهر کېدی نه سي یا بدل کې واقع کېدی نه سي یا د پیسو په مقابل کې خرڅېدی نه سي. حالانکه سي موږ په یو حساب باندې ځان ته ډېر کلک مسلمانان وایو، خو په بل جه کې بیا اسلام دومره سخت نقص کوو چې هغه اعمال مو په خپله دې ثبوت وي چې موږ اسلام نقص کوو. زیاتره علل او عوامل زه په د پوهاوي د کچې په ټیټوالي کې ورسره د تعلیم د نشتوالي عوامل، د قانون نه پلي کېدل او فقر زه فکر کوم چې دغه عوامل دي په دې وطن کې. اصلا په افغانستان کې له نیکه مرغه داسې ځای موږ نه لرو چې د انسان پرولل هغې کې رواج وي. صرفا یو تعداد کسان چې هغوی په غیر قانونی توګه په غیر مشروع ګټو ته دوی قانون تر پښو لاندې کوي، داسې اعمال پورې لاس پورې کوي. موږ د افغانستان په هیڅ اداري واحد کې داسې مشخص ځای نه لرو چې داسې مشخص دود وي د انسانانو پرول. بناً د تاوتریخوالي منې قانون په مشخصه توګه د هغه زیانونو له امله چې د انسان د پرولو یا اخیستلو په مقابل کې انساني کرامت ته زیان رسیږي او انسان ته ضرر رسیږي، نو ځکه دغه عمل ته بیخي جرمي وصف ورکړی ده او دوی ته سزا پیشبیني کړې ده. یو تعداد کسان دي چې هغوی مغرضانه عمل کوي، قانون تر پښو لاندې کوي، د غیر مشروع ګټو ترلاسه کولو لپاره دوی هر عمل ته لاس پورې کوي. موږ نه باید د مشخصو انفرادي افرادو اعمال د دود په چوکاټ کې وګورو. دا اصلا دود نه ده، او که دودم وي دا د غیر قانوني دود ده. هر هغه دود چې د شریعت او د قوانینو په خلاف باندې وي هغه د قانون په وړاندې مشروعیت نه لري، او ټولو افغانانو ته پکار ده چې د هغه په خلاف باندې عمل وکړي. موږ له یو فرهنګي تهاجم سره مخامخ یو، د زور د خشونت او د تاوتریخوالي فرهنګ، او ورسره اوس دلته دغه مډرن او دیموکراتیکه فضا، دا دواړه تقریبا په تقابل کې واقع دي. ظاهرا ډیر زیات دیموکرات او په باطن کې هغه خشن او هغه تاوتریخوالي نه ډک کسان یو، او دا خامخا موږ په راویه باندې تاثیر لري. بالاخره دا د موږ راویه ظاهري کې او د باندې راوزي، او ورسره فرهنګي تهاجم غټه مسله ده. په دې چې دا خلک یا جنګونه مهاجرتونه، خلک چې له مهاجرته راغله دوی له ډول ډول فرهنګونو سره راغلي دي، دوی له ډول ډول نظریو سره راغلي، مفکوره یې متفاوته ده. دوی غواړي چې هر هغه څه چې دوی ته په پردۍ ټولنه کې وو یا دوی دغه ټولنه کې همدا تصور کړی چې په دې ټولنه کې دا خلک څه رقم ژوند کوي، دوی هغه څه اوس دلته غواړي. او حالانکه چې موږ هېواد یو فقیر هېواد ده او ډېر زیات فرهنګي یا دودیز هیواد ده، په دغه وطن کې د اوس لپاره په دغه شدت باندې پرمختګ ستونزمن کار ده. او اکثرا خلک له ستونزو سره د همدې لپاره هم مواجه دي چې تقابل د فرهنګو منځته راغلی ده. پلار مسؤلیت لري، مور مسؤلیت لري، همداسې خاوند مسؤلیت لري، دا ښځه مسؤلیت لري. ته وګوره که موږ تاسې بعضې واقعیت راشو چې حتی یوه ښځه درې ځایه خرڅېږي، یعنې ته وګوره چې د دنیا په تاریخ کې، یعنې د افغانستان هغه غیرتي ولس،
هغه ولست مثلا د دین په خاطر باندې تر اوسه پورې څومره یوه لویه عظیمه قرباني ورکوي، مګر په داسې حالاتو کې چې یوه ښځه درې ځای خرڅېږي. صلى الله عليه وسلم دا خطبه ویل چې زه تاسو ته د خپلو د ښځو په باره کې وصیت کوم، یعنې دا معنا چې تاسو د خپلو د ښځو د حقوق ډېر زیات وساتئ. تاسې ښه خبرې ته اشاره وکړه، تاسو اوسې روشن فکره فامیلي. زه نه پوهېږم چې موږ په ټولنه کې روشن فکره موږ چا ته وایو. روشن فکره صرف په دې معنا نه ده چې یو نفر دولس کاله مکتب ته ولاړ شي او راشي. د دغه موضوع د هغه کسانو په وړاندې چې د دوی کورنۍ پیدا نه وي، خو فعلا داسې مسؤوم ځایونه لکه دا شلتر غوندې دي، او زه هیله مند یم چې شلتر د دوی هغه مشخصو ولایتو سره په تماس کې شي تر څو د ده دغه کورنۍ پیدا کېدو کې ورسره مرسته وشي. او زه هیله مند یم چې په دغه اړوند باندې حتما په دې باندې پیدا کېږي، ولې ولایت مشخص ده، د هر ولایت کې اوس د ښځو چارو ریاست شته. موږ هیله مند یو چې دغو ریاستو سره په تماس کې موږ په دې وتوانې یو چې د کورنۍ پته پیدا کړو او دا خپل کورنۍ سره یوځای شي. لکه څنګه چې دغه میرمن ادعا کوي چې څو ځایه خرڅه شوې او اوس نه پوهیږي چې خپلوان، کورنۍ، مور او پلار یې چیرته ژوند کوي، نو د ښځو په اړه له مربوطه ارګانو څخه غواړي تر څو ورسره مرسته وکړي. زه غواړم چې د حکومت ما سره لږه هغه وکړه مرسته، چې دا لږ هر ځل دارو راباندې وکړه. زه خو اوس حکومت له راغلی یم، خدای ته ګورم، حکومت ته ګورم ما باندې یو ځل یې دارو لبولم. کورنۍ لږ چې ورشم دستي مه وژنې، زما نه پلار لازم نه مور لازم، دلته شنوار کې دلته هغه په کابل کې زندګي غواړم. دغه خبرونه تاسو ته د افغانستان د بنسټیزو حقونو د څار لخوا وړاندې شوه.